دا سنگا کی دیشی اس بچا سر لاسم نہ ملاو دا زمنگ دے روایا تو برخا دا خلق واسے خبری جوڑی کڑی دی مونگ تو بے اسم نہ ہوئی غاڑا نا والکول زمنگ دے کلچل خلاف دے اوہس پختونا موہ مباسی تا سچ سے ویل غاڑی کنا ندا بادری دا اوندا مردانی دا تاسو بے وقفی صرف خود غرضی دا خود غرضی خود دے نزان بچ کول غواڑی نو دخپل زان حفاظتو کئی او کہ بیام سلام کول غواڑی نو دسر نو کئی دا کرونا وائرس سره دا جنگ لپاره احتیاط او دا بل خیال کول پختو دا دا کرونا وائرس نه بچ کدولو لپاره همیشه خپل لاسونه تر شل سیکنډ په صابون وینځئ د یو بل نه کم نه کم شپږ فوټه فاصله ساتئ او د لاس ملاوهل نه ډډه وکړئ د ټوخي یا پرنجي په وخت خپل څنګل خپل خونې ته ونیسئ یا خوله په ټیشو پټه کړئ او بیا دغه ټیشو سمدستي د کچرې ډبې کې واچوئ او په صابون لاس ووینځئ احتیاط وکړئ او ځان بچ ساتئ